واخله له زر ششابه چې په وطن عمران خاني په کار ده یا جماعتیان باچا خاني په کار ده. شاعر دا دی او اواز د عباس عادل دی واورئ. مننه امان صاحب. دغه نظم دی ټولو ته ډالۍ او پیره بیا چې امان ابن ادم خدای دې خاص ساته الله دې ټول عمر آباد ساته. امان ابن ادم خدای دې خاص ساته الله دې ټول عمر آباد ساته. زمونږ د مړو د خدمت کړی دی د پښتنو دې تل عزت کړی دی تل دې د حق په وینا باس کړی دی هر حکمران ته دې درخواست کړی دی. د طاهر خان لالا مننه کوم په درناوي سره ستاینه کوم. ابن ادم ستا نظار شمه زه د طاهر خان لالا قربان شمه زه. په چا تنقید ګوره د سره نه کوم خو بې دلیله هم خبره نه کوم. یو وړه غوندې ګیله کوم ستا جیبه غوندې قصه کوم. زمونږ وطن د خامارانو وطن زمونږ وطن د بلاګانو وطن زمونږ وطن د دماکو وطن دی زمونږ وطن ډک د لانجو وطن دی. مونږ ترې نه ووتو څوکۍ له لاړو پردي وطن ته مزدورۍ له لاړو. چې د پردي وطن حالات وینم لکه چې تور او جلات وینم مسافرۍ کې یوه وبا راله د هر انسان په مخ ژړا راله. خدای زمونږ د مسافرو خو اسره نشته دی اسره مو ته یې بې له تا مو څه اسره نشته دی. راته د ګل په شان ځوانان مړه شو ډېر بې اسرې او په ارمان مړه شو پردی وطن او که مړ ورور وژاړم یا یې بچي او یا یې کور وژاړم. مور یې په کور کې لیونی شو خدای په خپل بچي پسې سلګی شو. خدای بچي یې ویر کوي ماتم کوي ژړا هر څوک نن چم په چم کوي. بس لنډه دا چې عمران خان وروره خلک خفه شو ټول له تا نه وروره. د مسافرو په تا ځان قربان و ځان خلاصه په تا جهان قربان و تا یو تپوس د مسافر ونه که تا په وبا کې څه خبر ونه کو. چې زما خلک به په څه حال وي یا به په بد یا به په ښه حال وي. موږ ته بې شمېره جنازې پرتې دي قسم دی ډکې تلاجې پرتې دي. دا سرخوړلی پیایه پرېږه ورته پښتون یو لیونی پرېږه چې د ځوانانو جنازې در وړي د شهیدانو جنازې در وړي د نن نه پس چې د ځوانانو جنازې در وړي د شهیدانو جنازې در وړي د نن نه پس په زنده‌باد نه کوو د نورې قصې د مرداباد نه کوو. د حکمرانو پته ولګېده د دلګانو پته ولګېده. زمونږ د مړو وسه غم نشته دی د اوبو راوړو وسه غم نشته دی صرف چاندوله مسافر ښه دي. دوی داسې ښه دي در په در ښه دي چې بیا نارې د عمران خان نه وي په زور چغې د قربان نه وي. نور ضرورت د سپارې نشته ځکه چې موږ سره پیسې نشته. دوی په 4000 ټیکټ خرڅوي دا سپارې والا یې پټ خرڅوي. غریب چې ورشي مخنیوی یې کوي د لاسه یې نیسي لاسنیوی یې کوي ورته بهانه وکړي رخصت ورکړي دا دلګان څومره زحمت ورکړي. زمونږ د مړو وسه غم نشته د اوبو راوړو وسه غم نشته صرف چاندوله مسافر ښه دي. دوی داسې ښه دي در په در ښه دي چې بیا نارې د عمران خان نه وي په زور چغې د قربان نه وي. نور ضرورت د سپارې نشته ځکه چې موږ سره پیسې نشته. دوی په 4000 ټیکټ خرڅوي دا سپارې والا یې پټ خرڅوي. غریب چې ورشي مخنیوی یې کوي د لاسه یې نیسي لاسنیوی یې کوي ورته بهانه وکړي رخصت ورکړي دا دلګان څومره زحمت ورکړي. زمونږ د میاشتو او هفتو ګلونه دلته پراته په تلاجو ګلونه زمونږ د میاشتو او هفتو ګلونه دلته پراته په تلاجو ګلونه. زمونږ عوامو جلوسونه وکړئ دې مسافرو له سوالونه وکړئ چې زمونږ مړی په وطن ښخ شي د مور او پلار سره په څنګ ښخ شي. دا یو احسان راباندې وکړه صیبه دا یو تاوان راباندې وکړه صیبه. نور درنه هیڅ مونږ میرات نه غواړو مونږ مسافر یو خو خیرات نه غواړو. څوک راته مړه شو څوک بیمار پراته دي ستاسو په تمه دي غم نه شي. مونږ ورته 300 کالونه وکړو مونږ خپل سفیر ته میسیجونه وکړو سفیر وایي ستاسو ذمهوار نه یم کالونه مه کوئ وزګار نه یم. زمونږ څه دغه یوه لار پاتې ده دا خبره یوه د کار پاتې ده. مونږ به خپل مړی په لمبو وسیزو په رڼا ورځ به په غرمو وسیزو. بس چې خبره فیصله شي وروره هله به ختمه دا غواړي مه شي وروره. د پیایه نه بایکاټ وکړئ خپلو دایرو کې په اجلاس وکړئ وټ ګوره بیا چې چاله ور نه کوي په مسافرو څوک نظر نه کوي. چغې وهه پښتونه نر ششابه جنډې راواخله له زر ششابه چې په وطن عمران خاني په کار ده یا جماعتیان باچا خاني په کار ده. تو او لعنت دې ستا په خوله پرېوځي یا دې پې کاڼې ښه درانه پرېوځي. دلته خو جنګ او نه غذا ده روره خو بس راغلی یوه وبا ده روره اخر د کم جرم سزا تېروو چې زندګي به نابینا تېروو. مونږ له یو ډاډ یو حوصله په کار ده مونږ له ضرور څه طریقه په کار ده. زما سرتوره لیونګینه روره الله دې وبخه پښتونه روره. شاعر لګیا دی شونډې سرې یادوي پردی تور سرې لاسه خپې یادوي. مړه لعنت په داسې ځوان پورې شه ستا په غزل ستا په قربان پورې شه. شاعره پاسه پښتانه ولیکه په تلاجو کې دي پراته ولیکه. شاعره پاسه پښتانه ولیکه په تلاجو کې دي پراته ولیکه. ولې زموږ څه ناروا کېږي ولې په موږ پورې خندا کېږي. که موږ نارې د زنده‌باد پرېښودې که موږ نارې د مرداباد پرېښودې که موږ به رښتیا شو پښتانه ملګرو موږ به په هر چا شو درانه ملګرو. موږ له به هر سړی عزت راکړي موږ له به مینه محبت راکړي. زما خو دغه یوه ګیله وروره لکه د غار په زړه پرته وروره. پښتانه ټول زما د رونو په شان پښتانه ټول زما د رونو په شان راته ښکارېږي د ګلونو په شان. الله دې تل لري خوشحاله خدایه پښتانه ټول کې ته کامیابه خدایه. امیر سالار مسافري پرېږدمه نور دا خوشي زندګي پرېږدمه. امیر سالار مسافري پرېږدمه نور دا خوشي زندګي پرېږدمه. نور دا خوشي زندګي پرېږدمه.